हाँ जी। लास्ट पार्ट की इमंगस चलो को कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटीज जो आगा पोर्शन यू कंप्लीट को सही था दागी आंसर जम सर 34,000 रहा सही शो बस दलता कि मंगा ये एडजस्टमेंट कड़े हो दायो सही था चिकल मंगा नॉन करंट एसेट अकाउंट जोड़ कड़े हो सही था वलता कि मंगा डेटा वाला गोला अलता कि यो पॉइंट थे मंगा दागे ख्याल सा तू सही था गरीबन ज़का स्पो कमा दलता कि मा द नॉन करंट एसेट चिकम ओपनिंग बैलेंस थे मा गला गोला सही शो दा ओपनिंग बैलेंस रागले ब्याज हमसरा क्लोजिंग बैलेंस ओपनिंग बैलेंस द तेर काल बमगरालो क्लोजिंग बैलेंस कम से काल दो आगबरा सही शो दीज पूरे ब्या accumulated depreciation नौ राकड़े नुमा depreciation वागस्तु ब्या revaluation surplus रागले ओ तेर काल او د दې کال چې ما comparison کو پای کې 2000 روپۍ increase راغل نو هغه increase مالته کې ولیکو اوس چې کوم د سیل ویلیو دا به actually موږ 8000 نه لیکو 8000 ویلیو دومره راکړي چې کله already د دینه دو پروفټ یا لاس مون کړی دی هغه ته لر کړی دی دلته کې کوېشن ته دوباره وګورئ دلته کې موږ ته سوي چې during the year ended 30 June 2005 firework company disposed of several items of plant and equipment for sale proceed of 8,000 the loss on disposal of 2,000 is included within cost of sale صحیح ده نو ګورئ په دې خبره باندې ځان پوه کړئ دی یو لاین باندې چې کم چې 2000 لاس راغلی وو the loss on disposal 2000 is included within cost of sale مطلب 2000 چې کم لاس راغلی وو هغه already په cost of sale کې include شوی دی دلته کې basically موږ د carrying amount پکار دی carrying amount نه زموږ څه مطلب دی carrying amount نه زموږ مطلب دا دی چې کله موږ دا asset خرڅوو د دې asset carrying amount زم سره سونه carrying amount موږ څنګه راوباسو چې کله زم سره original cost راغلی دا original cost موږ ماینس کو depreciation چې دا اوسه پورې کم depreciation زموږ راغلی صحیح ده دلته کې موږ سره already loss amount راغلی دی چې په دې کې موږ loss څونه کړی دی چې loss amount زما سره شته نو زه په اسانه باندې carrying amount چې دغه معلومولی شم فور ایگزامپل زه profit and loss معلوموم کنه profit and loss معلوموم دا یو فارموله ده ته اکاونټ هم جوړولی شي که اکاونټ نه جوړې ته په دې فارموله هم کولی شي چې کله زه profit and loss ګورم نو زه وګورم چې دا نان کرنٹ ایسټ ما خرڅ کړی په څو باندې دی صحیح شو او د دې cost of sales هم سره څونه راغلی دی یعنی cost of asset on date of sale یعنی دا ایسټ چې ما خرڅو د دې کوست څونه راغلی او صحیح ده نو موږ الریډي راکړلی چې د دې ایسټ کې موږ لاس کړی دی نو پروفټ او لاس کې که ستا سره پروفټ یې جمع به یې لګیا خو تا ته یې ویلي چې تا 2000 لاس کړلی که نه لاس آن ډسپوزل موږ هغه ولګو ماینس موږ ته وایي چې دا ایسټ موږ خرڅ کړی دی په 8000 باندې نو ما هغه ولګو نو دلته کې زه ایکچولی معلوم کړم کوست آف ایسټ آن ډیټ آف سیل یا په اسانه باندې ته موږ څه ویلو کیرینګ ویلیو ورته موږ ویلو کیرینګ ویلیو یا دې ته موږ بل نوم څه ویلو نون کرنٹ ایسٹ کې ان بی وی یعنی په دې کال باندې زموږ د ایسټ چې موږ خرڅ کوو د خپل بیلنس شیټ نه موږ لر کوو د دې ویلیو څونه و نو 8000 باندې خو تا خرڅ کړی دی خو د دې ویلیو زم سره په ان بی وی کې څونه و صحیح ده نو کنفیوز کیږئ ما نون کرنٹ ایسٹ ته تاسو لاړ شئ په ډسپوزل ټاپک کې موږ ویلو چې د ایسټ خپل ویلیو یعنی ستاسو بیلنس شیټ کې چې دا په څو اماونټ باندې په دې کال ریکارډ شو د دې ان بی وی څونه و صحیح ده او دا تا خرڅ کړی په څونه دی نو ادوړه موږ کمپیر کو چې ګټه شوي که تاوان دلته کې موږ هغه ویلیو نه ده راکړې نان کرنٹ ایسٹ اکاؤنٹ چې کله زه جوړوم نو زه پکې هغه کیرینګ اماونټ لګوم صحیح ده نو هغه کیرینګ اماونټ زما سره نشتی نو چې زه معلوموم کیرینګ اماونټ به خو وړي پلس وشي دی خو زم سره 8000 دی او 2000 چې خو وړي نو دا به هم جمع شي نو مطلب دا ایسټ چې موږ خرڅو نو په هغه ټایم د دې ویلیو زم سره څونه وه 10,000 وه صحیح ده په 10,000 زم سره و او په 8000 ما خرڅ کړو نو ځکه زم سره دې ویلیو څونه راغلی وه 2000 سوري 2000 به کوم لاس کړو چې په 10,000 ستا سره په بیلنس شیټ کې دی کیرینګ اماونټ او دا چې دی دا خرڅ کړی دی په څو باندې په 8000 باندې نو مطلب 2000 ته تاوان کړی دی صحیح ده نو دا ویلیو چې دا کیرینګ اماونټ دا به دلته ولیکم انسټیډ اف سیل صحیح ده سیل په ځای به زه دا ویلیو لیکم چې 10,000 د دې ایسټ سوه کیرینګ اماونټ و چې کله دا مونږه خرڅوو صحیح شو ښه جي اوس که مزید ته بیلنس راوباسه که نه د کوېشن کې ورته ضرورت نشته صحیح ده اوس که تا دا راجمع کړي 25,000 او دا به راشي بیسیکلي زموږ سره راځي 1,35,000
1,35,000 براشي. 1,35,000 که مزید تکې وای که کنه ضرورت نشته. 1,35,000 نه چې ته ماینس کې 95,000 نو دا براشي 40,000 د دې بیلنسینګ فیګر. خو د هغې دلته ضرورت نشته. صحیح ده. موږ ته دا اماونټ پکار و چې دا ایسټ چې موږ خرڅو د دې کیرینګ ویلیو څونه و، ځکه چې کله زه پروفیټ په کیش فلو کې لیکم نو زه به هغه ټوټل ایسټ ویلیو لیکم چې زموږ کیش څونه ریډیوس شوی و. صحیح ده. ښه جي دا خو د دې ایسټ د اکاونټ خبره شوه. مصطفی تپوس کړو چې دا موږ ولې جوړو. نو زم سره په دې کوېشن کې زم سره دا کیرینګ اماونټ نه و، نو د هغې د راویستو دپاره د اکاونټ موږ جوړو. صحیح ده. ښه جي اوس بره راشئ خپل فارمیټ ته. هلته کې اوس زم نه تپوس کوي چې کیش پرچیز اف پراپرټي پلانټ اینډ اکوپمنټ دلته کې تا څونه پرچیزز کړي دي، یعنی تا څونه اغستې دي. صحیح ده. نو هغه مونږ معلوم کو د دې اکاونټ نه، هغه مونږ معلوم کو هغه څونه راغلی 40,000 راغلی. دا بیلنسینګ فیګر چې کم تا راغلی دا ته اکچولي تا ته شو کوي څه پرچیز اف نان کرنٹ ایسٹ. که څوک کنفیوز وي چې دا پرچیز اف نان کرنٹ ایسٹ څنګه راغلی دی، نو که تاسو ته نان کرنٹ ایسٹ اکاونټ یاد شي کله چې مونږ ایسٹ الو نو هغه به ایډ کیږي په ډیبټ سایډ باندې، او بیلنسینګ فیګر په دې کوېشن کې کوم ځای ته راوتی ډیبټ سایډ ته. او په دې اکاونټ کې زم سره پرچیز اف نان کرنٹ ایسٹ نشتی، نو مطلب کم 40,000 چې راغی دا زموږ دپاره څه دی پرچیز اف نان کرنٹ ایسٹ دی. نو هغه مونږ د دې ایسٹ اکاونټ نه معلوم کو. صحیح ده. نو دا به هم دلته کې زه ولیکم چې مونږ دلته کې اغستې دي 40,000، خو دا به موږ جمع کوو که ماینس کوو. کله چې تا ایسٹ والي تا پیسې ورکړي دي نو چې پیسې درنه تللي دي آوټ فلو ده، نو دا به ماینس شي. بیا ډسپوزل پروسید اف پلانټ اینډ اکوپمنټ تا ډسپوزل څونه کړي دي، نو هغه یې الریډي ماله چې کوم ویلیو راکړي زه به هغه لیکم. صحیح ده. سیل پروسید اف 8,000 کم چې اکچوال ډسپوزل خبره کوي نو هغه 8,000 دی. اوس خبرې ته غوږ کېدئ. کله چې تا ایسټ خرڅ کې ایسټ ستا نه لاړو خو تا ته پیسې راغلي. اوس چې تا له پیسې راغلي نو هغه پیسې به ته څه کې انفلو ده که نه، نو هغه انفلو به ته دلته کې جمع کړي. صحیح ده. اوس دلته کې چې کوم اماونټ زه لیکم هغه د برې نه بدلي، مطلب دا دی بره موږ 34,000 معلوم کړو. انویسټینګ اکټیویټیز کې انسر چې څونه راغلی ته به هغه لیکې. نو دلته کې زه لیکلی شم چې کیش فرام انویسټینګ اکټیویټیز دا به زم سره څونه راشي 40,000 او 8,000 ماینس 32,000 به راشي. صحیح شو. نو یو زم سره راغلی دی 34,000 دا به هایلایټ کو کنه چې وروسته کلکولیشن کې آسان شي. دا 34,000 د هغې نه راغلی و. کیش فرام انویسټینګ اکټیویټیز هم سره ماینس 32,000 راغی. دوه پورشنې وشو یا دوه سیکشنې زموږ کمپلیټ شوې. اوس راځو دریم سیکشن لا چې کوم زم سره دی کیش فلو فرام فایننسینګ اکټیویټیز. صحیح ده. فایننسینګ اکټیویټیز له ته راشه نو تا له یې درکړلی ریپیمنټ اف بینک لون. بینک لون حوالې سره څه خبره دلته کې شوې ده ګورئ. ښه دا به څنګه راوباسم. د تیر کال بینک لون زموږ څونه دی 17,000 تیر کالو او څه کال څونه دی 7,000 دی. د دې خبرې څه مطلب شو؟ سر جی بینک لون ډیکریز شوی دی. ډیکریز شوی دی. نو ډیکریز مطلب تا ریپے کړی که نه هغه دې پے کړی دی. نو چې تا پے کړی دی نو مطلب تا پیسې ورکړي دي. نو چې پیسې تا ورکړلي آوټ فلو ده. آوټ فلو به څه کېږي ماینس کېږي به. اوس هغه څونه راځي 17,000 او 7,000 په 10,000 تا ریپے کړی دی. نو 10,000 به دې ځای نه څه شي بینک لون به ماینس شي. کلیر شو؟ ښه جي. دویم کوېشن راځي پروسید اف شیر ایشو. تا څومره شیرز چې دي هغه تا ایشو کړي دي. صحیح ده. دا موږ ته پته لګي د ایکویټي نه. دلته کې وګوره تیر کال ستا شیرز څونه دي 15,000 دي. څه کال ستا شیرز څونه دي 20,000 دي. نو مطلب ایکویټي کې تا څومره شیرز ورکړي دي 5,000. نو 15,000 ستا دا راغی. کله چې تا شیرز ایشو کې مطلب تا ته پیسې راغلي دي. ځان به دې خبره پوه کوئ چې شیرز تا ایشو کړل مطلب تا ته پیسې راغلي نو 15,000 دا راغلي. صحیح شو. جمع زه به شیر پریمیم تم ګورم که نه. شیر پریمیم که ته وګورئ 3,000 ستا سره راولي اوس څونه دي 8,000 نو 15,000 تا هغه ګټه هم کړې ده پروفیټ شوی که نه. شیر پریمیم مطلب تا به کې ګټه کړې ده نو 15,000 تا ته هغه ګټه هم میلاو شوي ده. نو 15,000 دا راغلي. نو مطلب څه شو 10,000 ستا شیرز ایشو د وجې تا ته پیسې راغلي د انفلو شوي ده. نو هغه به موږ جمع پوه شوئ دې ځای پورې. ښه جي. اوس زم سره راځي ډیویډنډ پیډ. ډیویډنډ که ستاسو کیپټل سټرکچر چپټر یاد شي موږ د دې لپاره جوړو ریویلیوشن سرپلس. سوري ریویلیوشن سرپلس نه ریټین ارننګز به دې لپاره موږ جوړو. هلته موږ د ډیویډنډ پته لګي. خو دلته کې بعد یو څو خبرو خیال ساتئ. دا ته په اکاونټ هم کولی شي ډایرکټ په فارموله هم کولی شي. او په اکاونټ ورته جوړو ما چې تاسو ته یاد وي. صحیح ده. ته به چا اکاونټ جوړ کړې د ریټین ارننګ اکاونټ به جوړ کړې
ریټین ارنینګ کې به ته د هغې اوپننګ او کلوزنګ ولیکې. ریټین ارنینګ ستا انکم شو کوي، د اوپننګ په کریډټ سایډ او کلوزنګ په ډیبټ سایډ. صحیح ده. ریټین ارنینګ یې موږ له راکړی دی چې د تېر کال ستا سره 85,000. د تېر کاله به کرنټ ایئر دپاره څه شي؟ اوپننګ به شي. 85,000 زموږ سره راغلی اوپننګ. بیا کلوزنګ یې څونه راکړی دی؟ 96,000 راکړی، دا به کلوزنګ راشي. مونږ څه معلومو؟ ډیویډنډ پیډ، چې ما ډیویډنډ څونه پے کړی. ډیویډنډ به تاته معلومیږي د ریټین ارنینګ اکاونټ نه. ریټین ارنینګ اکاونټ کې درې سیزونه دي. ریټین ارنینګ په خپله باندې، یعنې د هغې اوپننګ کلوزنګ، دویم ډیویډنډ، او دریم به صحیح څوک به ماته ووایي؟ रिवैल्यूएशन सरप्लस सर जी। الله اکبر. ریټین ارنینګ کې بل مونږ څه ریکارډ کوو؟ डिविडेंड रिसीव्ड सर जी। ډیویډنډ خو ما وویې که نه، ریټین ارنینګ اوپننګ کلوزنګ راغی، ډیویډنډ راغی. دریمه خبره به څه راځي؟ ریټین ارنینګ څه ته وایو؟ پروفیټ ته وایو که نه، چې د ټول د کمپنۍ پروفیټ اوسه پورې ټول څونه دی، نو پروفیټ به پکې نه ریکارډ کوو. پریمیم سره جی. صحیح شو. نو هغه پروفیټ زموږ څونه راغلی؟ اوس دلته به یو خبره پوه کوئ چې کله زه په ریټین ارنینګ کې یو پروفیټ جمع کوم، نو هغه به دلته کې کم وي. پروفیټ بیفور ټیکس به وي، پروفیټ فار د ایئر به وي، ټوټل کمپریهنسیو انکم فار د ایئر به وي. ریټین ارنینګ کې زه د خپلې کمپنۍ ټوټل پروفیټ جمع کوم. کیپټل سټرکچر کې دا خبرې مونږ کړې دي که نه. دلته کې اوس زما پروفیټ پکار دی چې په ریټین ارنینګ کې ولیکم. یو زما سره پروفیټ بیفور ټیکس دی، یو پروفیټ فار د ایئر دی، یو ټوټل کمپریهنسیو انکم فار د ایئر دی. نو کم یو پروفیټ به زه لیکم؟ دلته کې به موږ ریکارډ کوو پروفیټ فار د ایئر. صحیح ده. دې خبر ته غوږ کېږدئ. پروفیټ فار د ایئر. پروفیټ بیفور ټیکس ځکه نه ریکارډ کوم ځکه پای کې ټیکس پاتې دی، به ورکول غواړي. ټوټل کمپریهنسیو انکم ځکه نه ریکارډ کوم، پای کې 2,000 د ریویلیوشن سرپلس د وجې راغلي، هغه الریډي په ریویلیوشن سرپلس اکاونټ کې موږ جدا لیکو. صحیح ده. نو ریټین ارنینګ کې به موږ ریټین ارنینګ اوپننګ کلوزنګ ډیویډنډ او پروفیټ. که ډیویډنډ یې نه دی راکړی ډیویډنډ به ترې معلوموم، که پروفیټ یې نه دی راکړی ډیویډنډ به پکې ولیکم، پروفیټ به ترې معلوموم. صحیح ده. دلته کې ما پروفیټ یې راکړی، پروفیټ مې ولیکو، ډیویډنډ یې نه دی راکړی ډیویډنډ به معلوموم. کریډټ سایډ زموږ سره څونه دی؟ سیوا دی که نه؟ هغه دا به بل ته پیسټ کړم. صحیح شو. کریډټ سایډ څونه دی؟ هغه سیوا دی که نه؟ 25 او 85 دا به څونه شي؟ 90. 1,10,000 راځي. 1,10,000 به راشي دواړه سایډ ته. ډیبټ سایډ ته ماینس کا، نو څونه بیلنس به ستا سره راشي؟ ډیویډنډ پیډ بیلنسینګ فیګر 14,000. صحیح ده. نو 14,000 بلته زموږ سره راشي بیلنسینګ فیګر. دغه بیلنسینګ فیګر زموږ دپاره څه دی؟ کله چې موږ ډیویډنډ پے کوو، یعنې تا شیر هولډرز ته د هغو پروفیټ کې حصه ورکړي، نو ستا ریټین ارنینګ اکاونټ راکم شي که نه؟ نو 14,000 به موږ ډیویډنډ پے کړی. صحیح ده. اوس بره زمانه غواړي ډیویډنډ پیډ. نو ډیویډنډ پیډ موږ معلوم کړو چې هغه راغلی 14,000. نو ډیویډنډ پیډ بلته کې زه څه کړم؟ دلته کې به یې ولیکم. صحیح ده. اوس تا کیش ورکړی دی، یعنې تا پیمنټ کړی دی، آوټ فلو شوي ده، دا به څه شي؟ ماینس به شي. صحیح شو. نو زموږ سره به دا هم کمپلیټ شو دا پورشن. نو فایننسینګ نه موږ ته څونه راغی؟ کیش فرام فایننسینګ اکټیویټیز. فایننسینګ کې به زموږ سره شیرز او د لون یعنې د بینک خبره راځي. صحیح ده. دا څونه راغی؟ 24,000 ماینس 10,000. زموږ سره ماینس 14,000 راشي. 24 او 10 14,000 راځي که نه؟ او صحیح شو. ښه جي. دا به هم زه هایلایټ کړم ځکه چې دې درې واړو کمپیریزن به زه کوم. صحیح شو. دا درې مونږه معلوم کړو. زموږ سره په کیش فلو کې درې پورشن یا درې سیکشن وي. کیش فلو فرام اپریټینګ اکټیویټیز هغه مونږ معلوم کړو. د هغې نه بیا مونږه انټرست پیډ او انکم ټیکس که راغلی هغې اډجسټمنټ به وکړم، پلس 34,000 راغلی. بیا انویسټینګ اکټیویټیز نه 32,000 ماینس راغی او 14,000 دا راغی. صحیح ده. نو اوس زموږ څه غواړي؟ ډیکریز انکریز ان کیش اینڈ کیش اکویلنٹ فار د ایئر. د دې کال زموږ سره ستا سره کیش څونه راغلی؟ د دې درې واړو به موږ دلته کې کلکولیشن په جمع باندې اوس وکړو. صحیح ده. نو هغه ته ډایرکټ هم لیکلی شي، خو ستاسو د پوهې دپاره دلته کې زه ولیکم چې 34,000 د یو راغی، بیا به دې نه ماینس کړو 32,000 دویم هغه راغلی و،
دریم 14000 هغه به ماینس کړو. تاسو سره ټوټل کیش په دې کال کې څونه راغلی دی؟ دا به 2000 راشي. 2000 نه 14000 نو لرکانو ماینس 12000 به راشي. یعنی په دې کال کې پتا باندې ماینس 12000 کیش راغلی دی. د دې مطلب څه شو؟ د دې مطلب دا راغی چې ته په دې کال کې ستانه 12000 کیش سیوا تللی دی یا پتا باندې لایبیلیټیز راغلي دي. خو کیش and cash equivalent at the start of the year کله چې دا کال شروع کېدو ستاسو سره کیش و که نه و، صحیح ده؟ نو دا کیش کتو لپاره به موږ چېرته ځو؟ بیلنس شیټ ته به ځو. بیلنس شیټ ته راشئ، هلته زموږ سره څه کیش و، کیش and cash equivalent دلته یې راکړی دی. تیر کال کې زموږ سره 100 روپۍ پاتې شوي وي، 10,000 پاتې شوي وي. څه کال نشته که نه، ځکه دا موږ معلوموو. نو 10,000 به څه وکړم؟ هغه به راولم، ځکه چې کال شروع کېدو د تیر کال 10,000 روپۍ زما سره پاتې وي. څه کال ماینس 12,000 کې هم د تیر کال 10,000 زما سره پاتې وي. د دې خبرې مطلب څه راغی چې 12,000 څه کال راغلی او تیر کال 10,000 زما سره وي. نو که زه ایډجسټمنټ وکړم نو څونه راځي؟ 10,000 زما سره وي، څه کال ماینسو کې 12,000 زما نه سیوا لګېدلې، نو مطلب زما سره 100 روپۍ پاتې شوي دي ماینس 2,000. نو مطلب 2,000 په ما څه ده؟ ور ډرافټ دی، یعنی لایبیلیټي ده، ځکه 2,000 ما کیش فلو چې دغه قرضه کې راغلی یم. اوس د دې کنفرمیشن زه څنګه وکړم چې یاره دا انسر زما دا 2,000 صحیح دی که نه دی؟ نو که تاسو دلته بیلنس شیټ کې لایبیلیټیز ته راشئ او په بینک ور ډرافټ ته وګورئ که نه، نو بینک ور ډرافټ په تا باندې څونه دی؟ 2,000. او 2,000 ستا انسر راغی، نو مطلب انسر زموږ څه دی؟ صحیح راغلی. صحیح ده. ایکسپلینیشن کې زما ټایم ډیر زیات ولګېدو. د هغې وجه دا ده چې یو خو د دې لیکچر مونږه پراپر طریقې سره نه و کړی، نو ځکه ما تاسو ته د ایکسپلینیشن پکې سیوا وکړو. خو چې تاسو کله دا کوېشن په خپله باندې یو پیر وکړئ او بیا کوېشن کوئ نو 10 منټس به ستاسو لګي. صحیح ده. اګین درته زه ریوایز کومه، کیش فلو سټیټمنټ مونږ جوړو. مونږ یې ولې جوړو؟ ځکه یې جوړو چې مونږ ته پته ولګي په دې کال کې مونږ ته څومره کیش راغلی دی، څومره تللی دی. مین مقصد یې څه دی چې د کال په آخره کې ماته د خپل کیش پوزیشن پته ولګي. په دې کال کې ماینس 2,000 کې یم زه، تیر کال کې څه ومه؟ تیر کال پلس 10,000 کې وم. اوس د دې د راویستو دپاره یو خو سمپل کلکولیشن دی چې زما سره الریډي ماته د کیش پته شته چې زما سره کیش څونه دی، ماینس آوټ فلوز جمع انفلوز. خو هغه قصه نشتی، مال یې راکړی دی چې ته معلومې د څه نه؟ د پروفیټ نه. اوس پروفیټ چې پروفیټ او کیش جدا خبرې دي. صحیح ده. نو پروفیټ هله ما معلوم کړی چې ما خپل ایکسپنسز ماینس کړي او پای کې نون کیش ایکسپنس هم ما ماینس کړي. نون کیش ایکسپنس مطلب دا دی چې تا دا کیش چاله ورکړی نه دی، خو تا صرف په خپل بوکس کې ماینس کړي دي، نو واپس پکې هغه جمع شوي دي. ډپریسیشن جمع شو، لاس آن سیل آف اکوپمنٹ یا لاس آف سیل آن نن کرنٹ ایسٹ هغه کې واپس جمع شو، انټرست پیبل پکې جمع شو. دې ځې پورې یو خبره شوه. بیا انوینټریز ریسیوبل پیبل کې ستا کیش تللی که راغلی دی هغه وشوه. دا ستا کیش فلو فرام اپریټینګ اکټیویټیز راله. خو دلته کې به یو ایډجسټمنټ ته بل کې د انکم ټیکس او د ایکسپنس. صحیح ده، د انټرست ایکسپنس. نو د هغې دپاره که تا لې ډیټا یا ایډجسټمنټ درکړي د هغې اکاونټ به ته جوړ کړې او د هغې چې کوم پیمنټ راوتی انټرست تا پی کړی دی یا انکم ټیکس تا پی کړی دی هغه به معلوم کړي، ځکه تا پیمنټ کړی نو دا به ماینس کې لګي. یو کیش تا دلته کې معلوم. دویم بیا راځي انویسټینګ اکټیویټیز نه او دریم راځي د فاینانسینګ اکټیویټیز نه. نو انویسټینګ اکټیویټیز کې مونږ د نون کرنټ ایسټ د اخیستو د خرڅولو خبره کوو. نو د هغې دپاره به ته جدا اکاونټ جوړی، د هغه اکاونټ نه به تا ته د څو خبرو پته لګي. صحیح ده. بیا دغه شانتي فاینانسینګ اکټیویټیز مونږ کله جوړو. فاینانسینګ مطلب صحیح چې تا د بینک نه څه لون اخیستی یا دې ورکړی، تا شیرز اخیستی یا ورکړي دي. صحیح ده. نو د هغې نه به ته معلوم کړي دا درې واړه به تا ایډ اپ کې، نو تا ته پته ولګي چې څه کال د کیش پوزیشن څه دی. نو څه کال مونږ په ماینس 12,000 کې وي، خو د تیر کال چې کم 10,000 کیش و د هغې سره مې راجمع کړو نو مونږ صرف په ماینس 2,000 کې. نو زموږ سره اوس فی الحال کیش نشتی، بنک باندې الټه د بینک څه ده؟ 2,000 قرضه ده. پوه شوئ. ډیټا به ته ټوله د خپل فاینانشل سټیټمنټس نه رالي او تاله به یې د ایډجسټمنټ دپاره څه ډیټا درکړي. نو کم ځای کې چې تا ته ښکاري چې یاره دلته کې یو اکاونټ جوړول غواړي نو هغه اکاونټ به ته جوړوې. لکه ما نون کرنټ ایسټ اکاونټ جوړ کړو، د انکم ټیکس اکاونټ مې جوړ کړو، د ریټین ارننګ اکاونټ مې جوړ کړو. ریټین ارننګ دپاره ته ډایرکټ فارموله هم لیکلی شي چې کلوزینګ ریټین ارننګ برابري ایکول ټو اوپننګ ریټین ارننګ جمع پروفیټ ماینس ډیویډنډ. صحیح ده. نو که د هغې نه یې معلومې او که د اکاونټ نه یې معلومې، په دې کې څه ناشنا څه نوې خبرې نشتي. ټولې خبرې الریډي چې دی مونږ په کورس کې د هغې ایکسپلینیشن شوی دی. انکم ټیکس تاسو دپاره ځکه نوې خبره ده
انکم ټیکس مونږ په کورس کې نه دی ویلي، صحیح ده. نو انکم ټیکس هم هغه شان څنګه چې اوس ما په واتس اپ کې مصطفی لانسر ورکو چې څنګه الکتریسيټي بل راشي او تا نه دی پې کړی، نو الکتریسيټي په خپل باندې ایکسپنس دی او تا هغه لا پې کړی نه دی، نو پته لایبিলিټي ده. نو سیم طریقې سره بدل کې دا ته څه کې ټریټ کې به صحیح ده. نو نوی بکس نشته، هغه سیم خبرې دي او دلته کې صرف ایڈجسټمنٹ کول غواړي. اگین زه تاسو ته وایم چې پیپر کې تعالی دا ډیټا درکړي چې دا ستا فاینانشل سټیټمنټ دی او اول به موږ ته دا فارمیټ نه جوړو، اوس دا فارمیټ تاسو له جوړ کړی او تا ته وایي دلته کې صرف فیګرز ولګوه، صحیح ده. نو کم کم فیګر چې ته معلومه هغه دلته کې تا یا جمع کې یا ماینس کې او په دې طریقه باندې به په اسانه باندې تخپل انسر ولګي، صحیح ده. ما دا فارمیټ چې دی ورته مې کاپی کړو او ما چې په اسانه باندې موږ د خپل فیګرز ولګو، صحیح ده. دا به زه په پی ډی اف کې سند کوم. لیکچر چې دی پارت 1 هم ریکارډ شو، پارت 2 هم ریکارډ شو، نو بار بار یو ګورئ که څه مسله نو بیا تاسو وکړئ، صحیح ده. اوس په تاسو څه کوئ، تاسو به لیکچر یو پیر بیا وګورئ، ځان به پوه کړئ، بیا ورپسې دلته کې کوېشن ورکړی دی کریکر باندې، صحیح ده. نو دا کوېشن چې دی دا به تاسو اټمپټ کوئ، په دې به چې دی خپل ټرای وکړئ، صحیح. دلته کې ما شان ایڈجسټمنټ درکړي دي چې زم سره ډیسپوزل شوی دی او کا انکم ټیکس لایبিলিټي درکړل، صحیح ده. او کا ریکوایرمنټ درنه غواړي نو ته به چې دی داغه کیش فلو سټیټمنټ جوړ کړه او کا فارمیټ درکړل چې دای فارمیټ دی، صحیح ده. یو نیم چینجز با په دې کې خامخا راځي، خامخا چې د پاره یو کوېشن کې به یو نیم څه چینجز نو خپل اټمپټ کوئ، ټرای کوئ، کنه پوي دی نو بیا زمونه د پوس کوئی زبرت ایکسپلینیشن کوم، صحیح ده. په دې طریقه به ان شاء الله بل ورځ کلاس کې پروفټ اند لاس وکړو او بیا چې دی بیلنس شیټ وکړو. چا څه کوېشن ته پوس نه وکړي. سر جی بس سوالونه کې کنه پرچیز مثلا ویلای چې دومره نان کرنٹ ایسٹ پرچیز شوی او دغه سوال کې چې تاسو سوال کې دلته مو پرچیز ویلیو پیدا کړ، صحیح ده سر جی. که مثلا پرچیز ورکړی بیا موږ ضرورت نه لرو چې پرچیز هغه پیدا کو لیجر کې. که فور ایگزامپل دلته کې زما پرچیز په کارو نو هغه د اکاونټ نه ماته معلوم شو، صحیح ده. فور ایگزامپل زما په کوېشن کې بل ویلیو په کار دا وغه نشتی. فور ایگزامپل لیټ سي زبو وېما چې زما سره لاس نشتی، صحیح ده. دا لاس دلته کې موږ معلوم کړو کنه چې 2000 راغلی دی، نو ته به د هغې دپاره بیا ډسپوزل اکاونټ جوړ کړي، صحیح ده. که فور ایگزامپل تا ته ښکاري دا په تا پورې ډیپینډ کوي، صحیح ده. که تا ته ښکاري چې یاره دا یو ډیټا نشتی زما سره او نه په پروفټ اند لاس کې شته نه بیلنس شیټ کې شته نه په ایډجسټمنټ کې راکړي دي، نو بالکل ته ولې اکاونټ جوړ کا. که تا ته ښکاري چې یاره ضرورت نشته ټوله ډیټا ګیون ده نو مه جوړوه ته. لکه څنګه چې ریټین ارنینګ اکاونټ جوړولو کنه هلته ډیویډنډ پیډ معلومولو نو مول اکاونټ جوړ کړو. که فور ایگزامپل ډیویډنډ پیډ مال راکړی الریډي نو زه به اکاونټ نه جوړوم. ضرورت پورې خبره ده چې کوم ځای کې ستاسو ضرورت راځي. خو یو خبره ده چې مخکې کمی چپټرې شوي دي، خاص کر کیپټل سټرکچر شو، زم سره د نان کرنٹ ایسټ شو، دغه شانتي اکرول ان پریپیمنٹ شو، صحیح ده. چې هغه چپټرې کې ته کلیر یې او پای کې ستاسو غلطي نه وي دلته کې برته اسانه وي، که پای کې څه مسله وي خو بهرحال بیا هم دونه میټر نه کوي ځکه چې یو پیر کوېشن ته وکړي، دویم کوېشن، دریم کوېشن، نو الریډي ستا هغه ټول پوینټس کلیر شي، صحیح ده. اوس خو تاسو ځکه لږ یریږئ با ځکه فرست ټایم تاسو دا پیسې ولیدې او دا کیش فلو چې دا ټول نه اسانه ده او دا په پیپر کې 10% سټوډنټس ته دا راشي، صحیح ده. کیش فلو چې دا 10% چانسز دي چې دا راشي او سټوډنټ غواړي چې ماته کیش فلو راشي ځکه دا آسان دي. او باقي بیلنس شیټ چې کوم کنسولیډیټډ بیلنس شیټ مونږ جوړو هغه کمپلسري دی، خو به تا ته خامخا راځي او په پروفټ اند لاس کې او په کیش فلو کې به پکې یو راځي. لکه ته به دوه لانګویجنې کې کنه دوه MTQs به کې نو یو خو بیلنس شیټ خو کمپلسري خو راځي نو بل به تا ته یا پروفټ اند لاس راځي یا به کیش فلو راځي، صحیح ده. نو سټوډنټان غواړي چې کیش فلو راشي ځکه دا اسانه وي. او بهرحال تیارول به درې وړه غواړي، بیلنس شیټ خو کمپلسري دی نو پای به ډېر ښه کار کول غواړي او پروفټ اند لاس او کیش فلو کې ستا خپل نصیب دی چې کم یې درته راځي، صحیح ده. صحیح سر جی. حاجي بل چا څه کوېشن نو وکړي. یو سر جی که دا انکم ټیکس لیجر باندې که لږ سر جی خبرې وکړي، مثلا دا انکم ټیکس ایکسپنس شو کنه دا کریډټ سایډ ته راغی. انکم ټیکس ګوره کله چې د کمپنی پروفټ راشي لکه دې کمپنی هلته کې پروفټ ګټلی دی که نه، کومه کمپنی چې پروفټ ګټي په هغې پروفټ باندې د هغوی انکم ټیکس کالکولیټ کېږي. اصل کې ستاسو په کورس کې انکم ټیکس نشتی، انکم ټیکس به په ټیکس پیپر کې F6 کې راځي، صحیح ده. نو تاسو ته ما وویل چې انکم ټیکس تا باندې لایبিলিټي ده، دا پې کول غواړي. که تا پروفټ راغلی دی که نه دلته کې تا پروفټ ګټلی ته وایي چې یاره زما 25,000 ما پروفټ ګټلی دی نو په ځکه به تا بس انکم ټیکس دی. انکم ټیکس بلا نه ده خو دا ټیکس راغلی دی او دا ستا لایبিলিټي ده، دا پې کول غواړي او دا ایکسپنس. نور خو په دې کې خبرو ته څه ضرورت نشتی. که په دې کال کې په تا پسې نور سیوا شوی جو نور ستا ایکسپنس سیوا شوی لکه دلته کې راغلی دی انکم ټیکس ایکسپنس د دې کال په تا پسې 6,000 انکم ټیکس راغلی دی
نو لایبیلیټي اکاونټ کې ته ولیکه کریډټ سایډ ته خبره ختمه. اصل کې صحیح شو سر دلته کې په دې پورشن کې زموږ غواړي انکم ټیکس پیډ، تاسو نه انکم ټیکس پے کړی دی، او دلته کې ما دا په دې کوېشن کې دا نه دي راکړي چې انکم ټیکس پے شوی څونه دی. نو ځکه ما دې له جدا اکاونټ جوړ کو، اوپننګ کلوزینګ انکم ټیکس مې راوغوښتو، دا د لایبیلیټي نه ماته پته لګي. لایبیلیټي کې موږ راکړلی کنه چې زموږ اوپننګ انکم ټیکس 10,000 دی او کلوزینګ 6,500 او دلته کې بیا راکړل چې 6,500 د دې کال راغلی دی، مطلب کلوزینګ. صحیح شو. او بیا ماته ویل چې دې کال انکم ټیکس چې دی مزید ایکسپنس پسې 6,000 هغه راغلی، نو اوپننګ کلوزینګ زما سره شته، انکم ټیکس ایکسپنس زما سره شته، کریډټ سایډ ته به زه ولګوم، اکاونټ به کلوز کړم، ډیبټ سایډ ته به دا راشي چې موږ انکم ټیکس خپل څونه پے کړی دی. صحیح شو سر جی مننه. ها جی بل چا کوېشن شته؟ حاجی ورپسې کوېشن چې په دې کټ کې څونه دي کنه په کیش فلو پسې، نو هغه ټرای پې وکړئ، نن خامخا وکړئ، نن او سبا دا یو ورځ ما آف ځکه ورکړی دی چې تاسو پکې بیا په دې باندې پریکټس وکړئ. صحیح ده. نو آسان دي، دونه ګران پکې څه نشته. دلته کې کیش فلو دا سټیټمنټس ورکړلی کنه، نو موږ فایر ورک په کلاس کې وکړو، ورپسې بس کریکر دی، سپارکل دی او آوټ فلو ده. دا درې ونه ورپسې بس تاسو ټرای کړئ، کم کم پوینټ کې کم کم ځکه تاسو ته مسله نو بیا تاسو کوئ. صحیح ده. دا به کم از کم درې پیری چې دا به ټول کول غواړي چې درې پیری تاسو کیش فلو وکړئ، درې پیری فاینانشل سټیټمنټ وکړئ او درې پیری یا ګروپ اکاونټس وکړئ. صحیح ده. بس ورځي په تمام سر. من ریکارډینګ درته سند کوم.